السلام عليكم نن په دې کلاس کې زه تاسو ته ښیم طریقه د لاین کې د ری کنسټرکشن لاین ملټي لاین اینڈ پولی لاین ټیک شو په دې درې څلور قسمه لاینونو به موږ خبرې کوو نن ټیک شو لاین ما تاسو ته پریویس ویډیو کې ښوولی دی چې موږ لاین څنګه ډرا کوو او لاین کې انګولر لاین موږ څنګه ډرا کوو په دې ما پریویس کلاس اخیستی دی ټیک شو نو ما د اټوکیډ چې کوم دی نوی شیټ کولاو کړی دی ټیک شو فرست زه راځم موږ چې کوم عموما کوم مطلب سټیپس کو سټیپ وایز به بار بار موږ تاسو ته کوم چې تاسو دا خو بیسیکلی زده شي ټیک شو نو فرست به زه کیبورډ نه انټر کوم یو ان ټیک شو یو ان به انټر کوم دا د یونټ سیټینګ لپاره ټیک شو دا موږ بار بار دا سیټینګ کوو ځکه چې اټوکیډ موږ نوی فایل کولو کو نو هغه موږ سروي په ډیسیمل کې نو دا موږ اړو ارکیټیکچر ته یا انجینیرینګ ته نو زه دلته ارکیټیکچر سلیکټ کوم او دلته پریسایز ان کې زه 0 فیل هر سلیکټ کوم بیا به زه وروسته تاسو ته په 0 and 0 half inches feet and half inches feet and 1/4 inches په دې بیا وروسته تاسو خبر کوم په حال زه 0 فوټ چې کوم دی سلیکټ کوم دا ما اوکې کوم نو د ډرایینګ سیټینګز چې کوم دی هغه اوړېدلې دی feet and inches ته ټیک شو اچھا اوس ډرا ته راځم او دلته خبرې کوم پر ری باندې چې اټوکیډ کې موږ ری څنګه ډرا کوو د ری شارټکټ موږ سره دی آر ای وای او کیبورډ به انټر ووهئ نو موږ سره چې کوم دی ری کمانډ شروع شي دلته دی و چې سپیسیفای سٹارټ پوینټ مطلب ری ته کوم ځای نه ډرا کې موږ ته سٹارټ پوینټ ماته وښایه نو کیبورډ ماوس نه چې کوم دی دلته لیفت بټن موږ کلیک پکو ټیک شو او ماوس تاسو دې طرف ته بوځئ داسې وګوره هر یو انګل کې تاسو لاین چې کوم دی هغه ډرا کولی شئ دا وګورئ نو دلته که تا کلیک کړئ یو ری ډرا شوه دا زه بل کلیک کوم بل ری ډرا کیږي دا وګورئ دلته ما بل ری ډرا کړه اچھا اوس زه نور ری نه ډرا کول غواړم نو دلته کیبورډ نه اسکیپ وهئ کمانډ موږ سره ختم شي ٹھیک شو یا د موس رائټ کلیک کې موږ سره چې کوم دی بعضې کمانډ په دې باندې هم ختمیږي چې موږ د موس رائټ کلیک کو نو دې سره موږ سره بعضې کمانډ هغه اسکیپ شي ختم شي اچھا ری څه شیز دی ری کې دا کار دی چې د دې د یو پوینټ خو موږ ته پته لګي ټیک شو خو د دې د بل پوینټ موږ ته پته نه لګي دا انفینټ لاین وي ټیک شو هغه طرف ته مطلب داسې دا تللی دی اوس پته نه څومره دا ایکسټینډ شوی دی ټیک شو د دې موږ ته د بل اینډ چې کوم دی هغه پته نه لګي نو ری موږ سره داسې شي دی اچھا که آر ای وای تاسو دوباره انټر کې او دلته ما کلیک وکړو موس باندې او اف 8 زو وهم اف 8 یا دلته راشي ارتو بټن چې کوم دی د بدی باندې کلیک کین نو د لاین موږ سره بالکل سټریټ شي نو دلته د سلور انګلو کې لاین بالکل سټریټ ډرا کولی شم دا وګورئ ټاپ چې کوم دی ورټیکل دا شو دسې هاریزنټل دسې ورټیکل شو او دسې هاریزنټل لاین دا زه کلیک تاسو کې نو دا لاین وتا سره ری وتا سره چې کوم دی هغه ډرا شي صحیح ده نو دا موږ سره د ری طریقه ده اچھا ری آی تھنک ډیر زیات کم یوز کی مطلب یوز کې دومره نشته کم از کم 7-8 ایئرز وشو چې زه کیډ باندې کار کوم او ما چېرته د ری استعمال مطلب داسې ډیر نه دی کړی خو د ډرا کولو طریقې دا ده صحیح ده دا موږ سره ری اچھا دا زه سلیکټ کوم داسې او کیبورډ نه ما ډیلیټ ووهه نو دا ډیلیټ شو سیکنډ زه خبره کوم په څه باندې کنسټرکشن لاین طریقه ورته هم کنسټرکشن لاین ډیر بیسټ لاین دی په دې باندې بالکل کار موږ کوو او یوز کې ډیر زیات راځي د دې یوز به څنګه وي ډرا به څنګه وي هغه هم زه تاسو ته دلته چې کوم دی ښیم اچھا کنسټرکشن لاین یا تاسو د دې نه کلیک کولی شئ نو کنسټرکشن لاین شروع شو دا وګورئ یا اسکیپ وهئ اسکیپ او دلته وګورئ تاسو سره د کنسټرکشن لاین سمبل شته په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو سره کنسټرکشن لاین چې کوم دی ډرا کیږي صحیح ده خو موږ چونکې کیبورډ شارټکټ باندې به کار کوو او شارټکټ به زده کوو نو کیبورډ نه شارټکټ چې کوم دی هغه دی ایکس ایل انټر ایکس ایل به ټایپ کې او انټر ووهئ چې انټر ووهئ نو موږ سره کنسټرکشن لاین شروع شو تاسو کمانډ بار کې دلته وګورئ ایکس لاین سپیسیفای ا پوینټ اور ایچ هوریزونټل ورټیکل انګل بایسیکټ اوفسیټ دا وروسته طریقې به کې تاسو ته ایکسپلین کوم اوس اچھا دلته موږ سره کنسټرکشن لاین شروع شو اوس وی سپیسیفای ا پوینټ مطلب یو پوینټ ماته شو کا سپیسیفای کا چې کوم ځای ته کنسټرکشن لاین ډرا کې زور تیم ز دلته کنسټرکشن لاین ډرا کوم او اف 8 تاسو وه ارتو بٹن چې کوم دی آف کې نو دا وګورئ دا تاسو سره کنسټرکشن لاین ډرا شو اچھا ری او دې کې څه فرق دی ری کې دا پوینټ یو چې موږ به کله کلیک وکړو نو هغه یو سایډ ته چې کوم دی لاین ډرا کېده او انفینټ لاین انلیمیټډ لاین به موږ سره ډرا کېده ټیک شو کنسټرکشن لاین چې کوم دی د هغې پوینټ نه بوث سایډ لاین ډرا کېږي دې سایډ ته دې سایډ ته دا وګورئ لکه بوث سایډ ته د هغه لاین ډرا کېږي ډېر زبردست لاین دی ډېر زبردست کمانډ دی
طریقه به درسته به یوز درته زه هم چې دا مونږ یوز کوو څنګه صحیح ده نو دا مونږ سره کنسټرکشن لاین دی دا وګوره تاسو دلته یو کلیک وکړئ دا وګوره یو لاین راشو بل کلیک وکړئ موس باندې لیفت بټن سره نو دا مونږ سره بل لاین راشو دلته بل کلیک زه کوم دا وګوره دا مونږ سره داسې کنسټرکشن لاین راشو اچھا دلته زه اسکیپ وم نو کمانډ ما سره کنسټرکشن لاین ختم شو اوس دا زما داسې سلیکټ کړل او ډیلیټ مې کړل بیا راځم ایکس ال انټر چې ایکس ال زه انټر کم نو زه فور دې کې اچھا کنسټرکشن لاین کې زمونږ ډیر زیات یوز کې چې راځي ورټیکل لاین او هاریزونټل لاین موږ سره ډیر زیات استعمال کې راځي ورټیکل او هاریزونټل अब موږ څنګه راکو یو خو که زه دلته کلیک کوم دا اوس وګورئ هر طرف ته چې کوم دی لاین راکړي که F8 تاسو ووهئ ارتو بټن موږ سره آن شي دا وګورئ دلته موږ سره هاریزونټ ورټیکلی او هاریزونټلی لاین داسې راکړي خو دا لاین به موږ نه یوز کوو صحیح ده داسې هاریزونټل او ورټیکل به زموږ یوز کې نه راځي دا هغې بله طریقه زه تاسو ته ښیم اوس اسکیپ وهم دوباره اچھا ایکس ال انټر ټیک شو نو کنسټرکشن لاین دوباره سٹارټ شو دلته ارتو بټن که اوف وي که اون وي نو دې کې موږ د دې نه بغیر هم هاریزونټل ورټیکل لاین راکولی شو طریقې څنګه ده دلته وګورئ د موس سره سوی سپیسیفای ا پوینټ آر څه دا وګورئ ایکس ال لاین وي شورو دی سپیسیفای ا پوینټ یا خو یو پوینټ باندې کلیک ک لاین وی ډرا ک ټیک شو آر یا ایچ او آر وی ای آر انګل دا وګورئ دا دی کنسټرکشن لاین کې دا نور کمانډز دي چې دا موږ یوز کې راوستي شو نو که زما هاریزونټل پکاري نو دلته وګورئ کیپیټل ایچ دی نو دلته دی پسې ډایرکټ ایکس ال انټر پسې ډایرکټ ایچ انټر کېده وګورئ نو تاسو سره لاین چې کوم دی هغې نه څه جوړ شو هاریزونټل لاین جوړ شو دا وګورئ دلته ما یو لاین راکړه دلته مې بل لاین راکړه ټیک شو که F8 ار د بټن آن وي که اوف وي دا هاریزونټل شو صحیح ده دا موږ سره د هاریزونټل لاین طریقه ده دا ما اسکیپ کو اوس ورټیکل لاین پکې ډرا کوم او څنګه ډرا کوم نو ګورئ بیا ایکس ال انټر ډایرکټ ورپسې دلته وګورئ وی ای آر وی ورپسې انټر کې وی چې وی انټر کوم دې نه موږ سره ورټیکل لاین جوړ شي دا وګورئ نو ما یو لاین دلته ډرا کړ یو لاین مې دلته ډرا کړ ټیک شو دا ما سره دی کې ورټیکل لاین شو نو دا په کنسټرکشن لاین کې د هاریزونټل او ورټیکل لاین راکولو طریقه ده صحیح شو او دا زمونږ ډیر زیات یوز کې راځي په دې به موږ د بلډینګ یا اني اوبجیکټ چې کوم وي د هغه موږ سره پلان موجود وي نو د هغې به سیکشن یا الیویشن به موږ ټول د کنسټرکشن لاین په مدد سره جوړو او به وروسته بیا څنګه جوړو انشاءالله پروجیکټ کې زه تاسو ته ښیم بیا صحیح ده دلته زه اسکیپ کوم را واپس راځم ایکس ال انټر ټیک شو او دلته چې کوم دی ورپسې دی انګل ای ان جی ورپسې ا نو ا کیپیټل دی او دې کې وګورئ ا کیپیټل دی دا ا ورپسې انټر کې دلته وی چې انټر انګل اف ایکس لاین په کم انګل کې تل لاین راکولې هغه انګل ماته وښایي زه ورته 45 انګل کې 45 مې ټایپ کو انټر کم دا وګورئ دا لاین چې کوم دی کنسټرکشن لاین 45 انګل ته وړی نو دلته یو کلیک کو دلته بل کلیک دا وګورئ دا ما سره انګل کې چې کوم دی کنسټرکشن لاین موږ ډرا کړو دا موږ سره د کنسټرکشن لاین طریقه اوس په دې تاسو ته اسې یو سمپل یو د یو کمرې د یو روم چې کوم دی زه تاسو ته الیویشن جوړم چې موږ الیویشن څنګه جوړو دا راځم دا ټول ما سلیکټ کړل یا کنټرول آر سره هم سلیکټ کولی شي او دا ما کنټرول ای سره او دا ما ډیلیټ کړم ټیک شو اچھا دلته زه فرست راځم څه چل کوم دلته ما ال لاین شروع کو لاین F8 ما آن کو ٹھیک شو او دلته زه دې طرف ته یو لاین وام 14 فوټ ټیک شو دا 14 فوټ لیک زوم اوټ شم 14 فوټ لاین ډرا شوم سره اوس دې خوا زه راځم دې خوا فور ایگزامپل زه یو 12 فوټ لاین ډرا کوم ټیک شو اوس دې ما سره تاسو ګورئ دی اوس انخته شانته دی ټیک شو دی زوم اوټ کینا دلته لیک شان اسکیپ هوا دا لاین کمانډ ختم کو زد انټر ا انټر هوا ٹھیک شو نو دلته موږ سره چې کوم دی دا اوس پری شو زوم ان اوټ خو ایزیلی کیږي واپس ال انټر او دی لاین باندې دلته کلیک او دی نه چې کوم دی دلته بالکل سټریټ زد لاین را کوم دلته ما موز یو څه دلته چې لیک شان د دی فدی اند پوینټ باندې یا سٹارټ پوینټ به لاین پر سر چې ته ودرېږي لیک شان ته نو دی ته یو ریفرنس لاین درکې دا وګور نو دلته کلیک کا چې کلیک کې واپس راشه سمپل د سره کلیک وکړه دا موږ سره چې کوم دی سړي روم چې کوم دی زه یو پلان جوړوم را کوم ټیک شو اوس د نه زه راځم آفسیټ علم او انټر ان 9 انچ د ما لاین دا زه تاسو ته وروسته هم ټیک شو په دې به موږ وروسته خبرې کوو اوس نه اوس جست تاسو ګورئ چې زه څه کوم ټیک شو ما ډیلیټ کوم ټریمینګ کوم نه دی لیک دا موږ سره داسې یو کمره جوړه شوه اچھا فار ایگزامپل دلته 9 انچ کې چې کوم دی آفسیټ 9 انچ اینڈ آفسیټ 42 انچ دا شو ای ایکس ډبل انټر دا ما ټریم کړ دا موږ سره دا شو
ښه تاسو کو سوچ وکړئ زه آفسیټ الم نو دا لاین دی مال دا سر راکوي او دا پوینټ راکوي میډ پوینټ یې نه راکوي دلته په دې اني بټن باندې ودرېږئ سیټینګ ته لاړ شئ رایټ کلیک د موس او سیټینګ ته لاړ شئ دلته اوبجیکټ سنیپ شته دا ګوره دې ته به راشئ او دلته سلیکټ آل کې چې دا ټول چیک ولګي او اوکې اوس به تاسو له هر یو پوینټ دی درکوي دا ګوره د لاین دلته ما یو لاین وو ټیک شو دلته زه لاین وم او دلته ما آفسیټ واخیسته 3 فوټ 3 فوټ دی خوا او 3 فوټ دی خوا دا ما ډیلیټ کړ دلته دا شو دلته ما یو لاین وو او انټر 3 انچ 12 3 انچ دا موږ یو وینډو سیمبل شو کړی صحیح شو دا جست د روم یو پلان ما جوړ کړ اوس په کنسټرکشن لاین به زه د دې چې کوم دی د الیویشن زه څنګه جوړم چې لکه مطلب زه دې ته مخې نه دلته ودرېږم او دا کمره ماته د مخې نه فرنٹ الیویشن ماته د دې څنګه ښکاري او زه څنګه جوړم من کنسټرکشن لاین په ترو جوړم ټیک شو څنګه به جوړو دا ګورئ فرست زه XL انټر او H مې انټر کړ ٹھیک شو دلته زه فور ایگزامپل زه ایمیجن کوم به چې دې کمرې به ماته بالکل لاندې فرش لاین ښکاري او بره ټاپ لاین به ماته ښکاري نو دلته په دې لاین ما دلته ما اسې اني ځای کې تاسو یو لاین ډرا کولی شئ دلته ما کلیک وکړو دلته ما لاین ډرا کړو اوس چې کوم دی زه آفسیټ الم د دې نه پر ایگزامپل د دې کمرې هایټ څومره دی صحیح ده نو هغه هایټ چې کوم دی هغه عموما موږ سره د کمرې هایټ 11 فوټ وي نو دلته ما آفسیټ واخیسته او انټر او د آفسیټ کمانډ وروسته په دې ورسره خبرې کوو دلته ما زه 11 فوټ آفسیټ الم د دې نه دا ما 11 فوټ د دې نه آفسیټ واخیست ټیک شو مطلب دا کمرې ما ته لاندې فرش ښکاري او بره چت په ما ته دا ښکاري اوس ما XL انټر کو وی می انټر کو فور ورټیکل اوس چې ما تاسو ته ووایي دلته زه کګیر چاپیره نظر واچوم ګوره د دې کمرې به یو اینډ پوینټ موږ ته دا ښکاري یو یې ما ته دا ایج ښکاري مطلب دې دومره ځای کې ما ته دا د کمرې د ویو ښکاري اوس زه TR انټر دا ما ټریم کو دا ګورئ دا زه ټریمینګ کوم دا ټول ما داسې ټریم کو صحیح ده نو د دومره ایریا چې کوم دی موږ سره د کمرې د ویو موږ سره ښکاري اوس ګوره دلته موږ سره ډور راځي دې کمره کې ټیک شو نو دا ډور به ماته دلته ښکاري دلته موږ سره وینډو ده دا وینډو ماته دې ایریا کې دا وینډو ښکاري اوس چونکې ماته د دې د پلیسینګ پته نه که زه یو لاین راولم زه د ځانه فور ایگزامپل دلته نو دا دې ته بالکل سټریټ نه راځي بالکل په اکچوال پلیس کې موږ سره دا ډور نه ډرا کیږي دا ګورئ نو ګوره دلته زه څه چل کوم XL انټر او وی می انټر کړ فور ورټیکل دلته ما ورټیکل جوړ کړ فور ایگزامپل اوس ګوره زه راځم دلته کلیک کوم چې دلته ما څنګه کلیک کړی که د ډور به موږ سره یو پوینټ دی نو دا ګوره دلته موږ سره بالکل سټریټ لاین راشو دلته ما ته شو کوي چې دا ډور به ستا بالکل اکچوال دلته راځي صحیح ده بل پوینټ باندې زه راځم دلته کلیک کوم دا ګورئ چې بل ما کلیک کړ نو بل لاین راشو چې لاین راشو دا ډور بالکل سیم ټو سیم دلته راځي دغه شان د وینډو موږ سره یو پوینټ دا شو یو پوینټ دا شو دی ایریا کې موږ سره وینډو ښکاري او دلته ما اسکیپ اوس څه چل کوم او انټر 7 فیټ 7 فوټ نارمل د ډور هایټ وي نو 7 فوټ کې دلته ما په دې لاین کلیک کوم دین زه بره آفسیټ الم دا ګورئ لکه دلته ما سره دا د ډور هډ بره چې کوم دی سایډ دلته ما سره ښکاري لکه دې ایریا کې ما سره ډور ښکاري دا ګورئ سیم ټو سیم که تاسو خیال کړی وي د ډور سره بالکل د وینډو هډ لیول چې کوم دی هغه هم سیم ټو سیم وي نو د دومره ایریا دلته موږ سره د وینډو چې کوم دی ټاپ هم موږ سره دا شو کیږي صحیح ده اوس دلته لیک شان زه اسکیپ کوم TR ډبل انټر دا ما دې نه ټریمینګ وکړئ دا هم ټریم شي دا هم ټریم شي سوري دا هم ټریم شي صحیح ده قشم دا لاندې دا هم ټریم شي اوس دا ما سره ډور شو صحیح ده اوس ډور خو ډرا شو دلته وینډو ده نو د وینډو بره هډ چې کوم دی ټاپ دا بالکل سیم دی ډور سره دا وګورئ دې نه بره ښکته نی بیا به دې ښکاري بالکل دلته سیم اکچوال ځای کې دلته به راسي اوس وینډو زه ښکته څومره هایټ کې ډرا کوم نو هغه په تاسو ډیپینډ کوي که تاسو لیول هر څومره ساتل غواړئ تاسو کولی شئ عموما نن سبا چې کوم دی خلک 9 انچ یا فوټ ساتي غټه غټه وینډو چې کوم جوړوي زه نارملي اچھا زه د وینډو د هایټ چې دی ساتم 5 فوټ ساتم نو دلته زه اوف انټر 5 فوټ او دینه ما دی لاین نه زه ښکته آفسیټ الم دا وګورئ نو دومره ایریا کې موږ سره څه وینډو ښکاري اوس اسکیپ او TR ډبل انټر دا ما ټریم کړی نو دا وګورئ دلته ما سره چې کوم دی دا به څه ښکاري دا زه ایریز کوم لیک شانته دا وګورئ دی ایریا کې ما سره وینډو ښکاري او دلته ما سره ډور ښکاري نو دا هغه
طریقه وه. نو تاسو وګورئ د روم چې دا الیویشن چې کوم دی ما ډرا کړ دا په څه باندې په کنسټرکشن لاین باندې ما ډرا کړ. ټیک شو. نو دا موږ سره د ری او د کنسټرکشن لاین جوړولو طریقه. تھینک یو سو مچ. چینل زما ضرور سبسکرایب کړئ او ټول کورس وګورئ چې تاسو پکې اټوکیډ بالکل بیسیکلی زده کړئ. صحیح ده. اچھا او زه اټوکیډ 2007 کې ځکه کار کوم چې بیسیک شیز دا دی، بیسیک ورژن چې کوم دی د اټوکیډ 2007 دی. تاسو د زده کو وروسته په ټولو ورژنو به تاسو خو ایزیلی پوهیږئ، او که دا نه درځي نو وروسته بیا لیک مشکل ده، مطلب ډیفیکلټیز پکې تاسو سره راتلی شي. اوکې بس.